عمر رضی اللہ تعالی عنہ د شام بادشاہ گورنر ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ جوړ کړ د سکو له بعد دای په دورا ورغی پته وکړه میر ملګر اوی چې کیر شدا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کیر ته ورغی ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ په کیر شه ګوري لار بار د زندگی د معاش ته تیرول سامان نشتا تھا یو ڈال دا یو تیرا دو وبا کا جواب اند چې کیما کپڑا چیریا ابو عبیدہ زون ته غړولې دو و اوس په ته چکیم خوارو پاک پشا چیری اغا ظرف اغا ایسار تا چولا ساری پیشنا چې عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورته ودرید چا تا ود د دې وخت بادشاہ تا ابو عبیدہ د شام بادشاہ دا ورته ویل چې ابو عبیدہ د تو په کیر ژوند زندگی دې تیرولې سامان او اسباب نه وینې خلک سرنګ کرینا جوړ دې سرنګ سامان دینا او تو خدا سے حال دا ده ور ترکشن استد ویچ امیر المومنین تکیم سامان ده چهولی ده خدا بنده کبر رسا وقت ریجی بی پنیر سامان سکم ده غیت سوچ ده کبر رسا خالی ضرورت سامان چی سرا کبر رسا نیر آخرت زندگی پترگی پتروا میر آخرت نسترگی پتی دی خدا دنیا بنده مسترگی اور او ټول زیر وارس میں دغه دې پر لگیا کړی دی چې دا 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 واخرات نه او د الله دې روزی کول دا سوچته میر ډیر کم زرا دا کلا وی دا سوچ په وی پیدو کړي چې کلا ادا جا احد هم الموت کلا مرګ روشي مرګ په ټیم باندې چې یارا شي دنیا ته لوټ شو زبیا نه کا مالوکو زه تمان دی یو ر الله تعالی دا موقع درکای الله تعالی موقع درکړي دو نن دا اخرت ته پر رسول کا وی زه تمان دی خالی دانا چې نری نا شزینا تا دس کول پچار دی شزینا تا جنت تا صرف سڑی ندری می شزینا دے پورا جنت تا قبر تا صرف تے سڑی کی زیدل نکی جی شزینا میش تو سے دفن کئی دے محشر پا مائن دول چے صرف تے سڑی در دل ندی پیغزوش دے شزینا در دل دی اسمونیول رب تے زندگی حساب ور کول دا صرف تے سڑی چار ندو شزینا وا تے زندگی حساب ور کئی می سڑی نہ کئی دین دین و دین چارے و دین خدمتی نہ او قبر اخرت تے پرس شزینا خو میں ڈیرے لری دی عزت مند پتا دوڑے بندے خوری و محنت کول پر شزینا پخاون بندے شزینا ول حق تے جائی دا کو انفسکم و اہلیکم نارا وقودها الناس والحجارة رب وچ زونی نہ بچ کیے اہل عیال یا بچ کیے دتشی نہ بچ کیے دے ایر دے جہنم نہ سرنگے بچ کیے اس پنے خندق پر وے بچ کیے جی نائی زتمان دے صحیح تربیت یو کا اللہ اور پہ جانا رسول اور پہ جانا قبر آخرت اور پہ جانا محشر مہندون چالیش پنسیز ذرا کولا در دل دی جنت و جہنم خبر ارتاو کا بیا پمیر نا پدا شے پہ ایک لمبر بندی بے آمال کائی انہوں نے میر اخپل دے گیتا نہیں لے بے گیتا میر سے خبر ہوگی اول حق زتمان دے خواہون بندے اس زینہ دادا کی زتمان دے اللہ اور پہ جانے رسول اور پہ جانے اس لیے میش زینات دا پتا نہیں چھے میش نہ بیس نہ میشی امیش زینات قرآن دے حدیث آخو دیر اللہ رے خبر دو دے دین دے اہم فرائز نہ خبر نہیں چھے دا فرض دے سمرا لوئی کمائی دا دنیا پہ اعتبار خلوی چھے لشکی کمائی روشی بے جلوس مظاہرے وہ روڈی نہ بلاکشی پا دین سے میں سمرا کمائی دا چیرے میں دا سوچ پہی دو شوارا چھے پا دین سے میں کمائی دا نری ناوش زینا سے کمائی دا کمائی وے سرانگے پیرا کیجی دغه پورا چیرې جرګا شوې ده دغه پورا چیرې جمع کول شوې دي عزت مند په نریناشه په شزیناشه دینداری ضرورت تا مخه تا قبر اخرت روان دي لوی مرحله روان دي دغه پورا په دا دنیا شه څه کول پچار دي سم مهناتو سخوري کول پچار دي دنیا زندگی صرف نه دو دنیا زندگی خو په ګاندان علی شه په سره چمجی بندا وخت ریږي اللہ رب العالمین حیوانو دیتا ورکای یا کل منه البر والفاجر بر تا ورکای فاجر تا ورکای گنانگور فا تولی تا اللہ رزی کافر نان باندائی بیلی تونا رزی باندائی ہاوی اللہ رب العالمین کئی دا آخرت خام پچار دا دا آخرت خام پچار دا دا آخرت تے پورا سکاول پچار دی انو خوی میر تول سوچ پدا شلا گیا دا کہ دا ویلی مکشرا ہوندا دا ویلی عزت مان شو دا ویلی مشایر شو ادھک ویلی عزت کے بھی ایک دلون دیکھا اولے پلانی نا جوڑے ٹولا زندگی سوچ پدا شو لگائی کبر آخرت تا دیر چوٹی اللہ روزی کول آپ پوتے اللہ رسول روزی کول پوتے میش خود زیر لگاولا چی دا چر نمکش نشی دنیا پیتے بار سرا چر نمکش نشی صحابہ کرام دے بے خبر نہ دیر پوکوی اللہ رسول پا مسجد نبویش نوستا صحابہ کرام پر بدال دی اللہ رسول فرمائل چ
چې په دروازه چې کوم سړی راوځي یا جنتی دا دیدار یې وکړي یو د کور کده یو انصاری صحابي راغی او اوداس یې کړه دا د ژیر نه یې بیسوس کی سکه وی او په ګسلو شې خپل سپلی چپلی نار نیولې دیر نه لاوېت سبو تا بیا لا رسول په هغه ټیم باندې وویل چې جنتی سړی در په لار راوندا ټول صحابه بیا انتظار کوي چې دا چې سیکتا سبو بیا په هغه ټیم باندې بیا صحابي په دروازه شې هغه صحابي شکر اش او اوداس یې کړه دا یې بیسوس کی ونا سکه وی پلوشه سپلی دی پدری ما ورځ بیا لا رسول صحابه وتا وی جنتی سړی درته روان دا دیدار یو کیه صحابه کرام بیا په انتظار دي چې څه کوي د جنت اغه صحابي دا حضرت عبد الله بن عمر بن عاص رضی الله تعالی عنہ فرمای چې مصر غم ولاګد چې د چا خوش خبری الله رسول دری ور اور کړه چې جنتی دا د سړی عمل څه شي دي و چې زو را غند تا کیر تا او ته مو چې زو خود پلور سره مې ګیلا جوړا شوې دو او بابا جی سره ناراض قسم میکړه د چز درې ورځې کېرتا نسن کپاشا دې درې ورځې ز تو څنګه ول ماشو اگر ته چې رغا ته مو څنګه درې ورځې ول ماشا دای وی چې مو یو شپه تر کړه ورځ می تر کړه بل شپه بل ورځ بل شپه بل ورځ په درې ما ورځ می سبق دې اور تاول چې حقیقت خبره وی چې مو دای په عمله باندې لید تاسو سامالې نه چې د شپه تاجود نه خپل نه یاڅ یا جرب ته رړو داو صرف او صرف سناتے مطابق وی سمجھتے دے کہ کلا وی اسپیسر کے خود سے پبل طرح پوشت دے اللہ ذکر وی کو سبا ہتے وی جمل منز تا لوڑو مو سوچ کو چتا ہو عام عمل دی دد پ بارے سے جنت خوش خبری اللہ رسول بیان کری دو سبا ہتے کشنو پدری ماورز اور تو وی چی جی زنے بابا جی سرا کلو مان نہیں زپ یو تحقیق پشے لگے دلاں تو پ بارے سے اللہ رسول بھرے اور دی جنت خوش خبری سناو کڑلا ومن تلاش کو چې سکتا به واته روغله مې مو چې دې د سړی اعمال وګورو چې اعمال یې څه دي هم خو درې شپه ورته در سره تیر کړې عام مسلمان چې کوم اعمال کوي عام در په سهولې دل نه را هوته داسې ممتاز اعمال نشته دي چې زوی چې په دې وجا د ترتا او شتو کوم اعمال د چې الله رسول دې ته په باره کې په دنیا کې جنت خوش خبري ور کوي دا ورته چې اعمال خو ته ولې دل چې سمه وکړل مو خو داسې اعمال نشته دي دوی چې زونه روان شول چې بیا دا ور په شو کو چې ور اره داله و درې را پر سر شرور تا وی چې ورا غن وی چې اعمال خو مې دای چې د صد هولې دل یو یو چار په موشه شتا چا نی دان شي وی چې په داس رښه مې چا د پورا ګارد نه در شه ولا چر مې مسلمان د پورا په دغه دیش کوټ نه در شه ولا حسد کې نه بغض مې نه در شه ولا شپه وخت چې سمون ټول الله راځه د پورا معاف کوم امو په دغه زړه شي چا د پورا دا نه دی روغلې چې دغه دا خای ویلې دا وای مو ویلې نشتا دغه دا الله عزت ویلې ور کړه دا وای مو نشتا په ټوله باندې خوښې نه چې چا تاسو میلاو دی په ټوله چا سره د مو په دغه شي کې نه وبو غوز نشتا نن د میز ډېر نه ټپی نه جوړ دی دا دوی نه ډاک تی کنه دی ډاک دا دوی نه عزت مند دې میز ډاک تی عزت مند دې دا ویلې ډاک تی اخرت په لمه پکر شتا نه چې اخرت ته الله ته دارې دل دی کني به دا دوی دغه کچره نه ډاک نو خدای دغه کچره نه ډاکول د دیو جن کړي چې ایره مې نظر نشته په دنیا مې نظر دا او په دنیا شه خودي دا خبره چې دا ویلې مخش لوړ دا ویلې عزت کړي دا ویلې شهرت دا ویلې دا زکا جیدات دا ویلې دا ګډ او دا موټر اوس ویلې دا څه نه زونا ګونا وګورای او دې عزت مند انسان لون دا اور تر پر اوځي دی خو دې الله په لور شې کې بدلاوای شي قل اللهم مالک الملک بادشاہونه بادشاہ الله دا چاته چې قرشی بادشاہونه جوړای وتنزع الملک ممن تشا چاته چې قرشی دې غنا بادشاہي وکړي دا دې الله په لور شې دي دا زوینا عزت مند صفا کې الله دې روزي کوله جذبه پیدا کړي قبر اخرت ته پر سرمایا پیدا کړي خپل بل بچي صحیح تربیت وکړي د خپل کروله صحیح تربیت وکړي الله او رسول اور په ځانې خپل مابین شي جنگ جګړه شر او فساد عزت مند د اعمال زیرو کای نیک اعمال د کړي اغا زیرو کای صحابه په میون شوا کی سر تللې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په مابین شنه کی خبره سره تیز شله ابوبکر صدیق سره غم پیدا شو اخ عمر د ګلو مان کو ورته چې عمر منازیتای وشو مو معاف کا الله نه معافی رتا وګړه بیا ورته ویل عمر مو معاف کا الله نه معافی رتا وګړه عمر شاک نه کای خاموش تا چې عمر مو معاف کا الله نه معافی رتا وګړه عمر شاک نه کای ابوبکر سره غم لګی دي او خدا هم یو مسلمان ورا ورک چې الله یې سمرا ناراض وی روغه الله رسول تا اے دی الله
ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے چ ابو بکر صدیق روئے دما پریشان حال او چ زون پتہ نو ورتا لگا پن ڈیر منڈا ودتا پتہ نو اللہ رسول چ د تاون دا تغیر دار کھن استل ابو بکر سرانگے وچے دے اللہ رسول مود ابو بکر مود عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو میون چ خبر روغلے مولا لش کی سختی وشلا مود معافی نہ ورتا ول خود ز معاف نہ کڈن اے دے اللہ رسول کیتھے مو معاف کی دمرا خامور سرا لگے تلارا چدا سے لش کی اور تیر شو عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو سات سڑا کلا دیکھنا با دیکھ سرا غم پہ دو شاہ اخ مو ابو بکر دے اللہ رسول دے غار مال گرا کلو من کڑا دا ویرا گئے کیر تا ابو بکر صدیق تا اور تو ویل چ کیر ششتا وی چ نہ کو بکر شنشتا دیکھنا با دا یار رون شالا رسول پر ارسی چ من مو ابو بکر دے سرا رے اللہ رسول ترنا وی ابو بکر صدیق ادے ش نوستا صحابہ نوستی اللہ رسول لش کی غصہ دسے اور تو قتل عمر تا ابو بکر صدیق پمخے تا مخے تا کشن است دا اللہ رسول تا پگنڈے بندے اور تے چے دے اللہ رسول مودا دے اللہ پر ذات کا سامی مونا زیوتا شوا دا عمر نا زیوتا نہ دا شوا عمر تا غصہ ما کوا مونا زیوتا شوا دا مونا زیوتا شوا دا چے دای مو معاف کی عمر رضی اللہ تعالی عنہ تعالی رسول ول چ تو تا ابو بکر صدیق درے اور اول چ دے اللہ نہ مغفرت تر تو بڑا تو ویل نہ معاف کو وچے دے اللہ رسول پہ ذات میں قسم کی تی پ حق نبی لجل ہے چ ہر ور درتا ویل دی بہ مپز رش دے اللہ نہ معافی اور تا خوشتی چ دور تویل میں مودا اللہ نہ معافی اور تا خوشتی دو چ در تویل مودا اللہ نہ معافی اور تا خوشتی دو اللہ رسول تے چ عمر پہ جانے دا سیکتا دا ہستی دو چ موکلا دے نہ بوت اعلان کو تو سے ٹولے ہوئے چ دا سڑائی خاطو دا دخ سڑی لا بائی کڑ کڑ ارسی اولا گول دخ تچ سے تکلیف رسائی دا سے دل کا موت چ تکلیف رسائی دا سے دل کا موت چ تکلیف رسائی عزت مند صحابہ کرام ابا مابین سے عزت مند دا خبر نو اخرت پلا سوچو مش دا خبر دی دغه دی وجن اخرت پوتے دا الا رسی قول پوتے دی خبر خبر رونو قول پوتے دی بل بچی صحیح تربیت قول پوتے دی دش زنا صحیح تربیت قول پوتے دی وہ عزت مند بے اورے روشی در بندے تیرا وی خو وقت وی تیر وی پمار جے سترگے پٹے سی بے نرا سبحان اللہ ویلا نجے پدا نمکش مکش خپل اللہ روزی کیے آخرت پر رسو کیے میشا دینداری روشی بل بچے شما روشی